فاروقی صاحب د هنګود خاورې نه راغلی دی ستاسو د لاسونو ډېره پړقه چې هغه ته بلنه ورکوم. احسان الله فاروقی صاحب چې هغه راشي او د ترنم په زانګو کې مونږ له یو څو جوټې راکړي. ډېر محترم احسان الله فاروقی صاحب ډېره زیاته مننه کوم د حاجي باندې ملګري چې دومره ښکلی او کامیاب پروګرام راغلو چې د خبرو ضرورت نشته. د مشران ناستې د کلام د باره راغوښتی یم. د ترنم نه وړاندې یو دوه شعرونه د صبر صاحب اجازت باندې چې کاروان روان شو په چغو کې چا داسې وویل. کاروان روان شو په چغو کې چا داسې وویل صبر زمانه مې د حسن ترجمان پاتې شو. او زه دغې دشتې دومره غیب کړم چې هېڅ پوه نه شوم. زه دغې دشتې دومره غیب کړم چې هېڅ پوه نه شوم خو دومره پوه شوم چې زمانه یو انسان پاتې شو. فاروقي ما خو ترې قسم کړی چې نه راځم بیا خو دې کوټه کې یو تصویر نه مې ځان پاتې شو. ډېره زیاته مننه. د ستمګرو زور ته ودري استاد پارا د جادوګرو زور ته ودرېدم استاد پارا د زورورو زور مې جو ارگو